अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। اوس د ساړه موسم دی، اکثر خلکو ته زکام یا ټوخی شوی وي، نو وس تر وسه ډاکټر ته نه ځي، فارمسي ته ځي، دوایانې ورته معلومې وي او ډایرکټ استعمالوي. یاد وساتو چې کله تاسو د ټوخي یا زکام دپاره دوایي وخورو نو بیا کوشش کوو چې تاسو ډرایوینګ ونه کړو، ځکه چې زیاده تر دې دوایانو کې غنودګي وي، تا مې چکاره راتلی شي، تا نظیر هم بلډ کیدی شي، تا ریاکشن ټایم متاثر کیدی شي، که एकदम څه سچویشن شو هغه کې تا نه صحیح فیصله نه کیږي، صحیح شو. که شپې دوا چولې نو خوب به هم درغلی وي. ټیک شولو. پکار داسې دی چې تاسو کومه دوایي استعمالوو ډاکټر مشورې نه بغیر استعمال نه کړو. د دوایانو مې خپل هدایات لیکلي وي، که هغه تاسو پړاو کړو نو تاسو ته به کافي شیانو پته ولګي. صحیح شو. بیا چې کله هم تاسو کوم معالج څخه لاړ شو، چاهې هغه هومیوپیت دی، ډاکټر دی که حکیم دی، هغه نه څه شي په باره کې تاسو دوایي رخلو نو هغه نه به دا تپوس بیا لازم کوو چې زه خو ډرایور یم، زه ډرایوینګ کوم، آیا دا دوایي چې زه استعمال کوم بیا زه ډرایوینګ کولی شم که نه. که هغه ورته اجازت در کړو خو ویل اینډ ګوډ، که هغه ورته اجازت در نه کړو بیا ګاډی ورباندې مه چلوه. داسې ویډیوز دپاره ډرایولوجي سبسکرایب کړو. مننه، آباد اوسو.